बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी ग्रानो कतुनको په دې ټیم کې مونږ سره په فن او فنکار کې زمونږ د پاکستان ټلویزیون پېښور سنټر ډیر نوموړی فنکار ناست دی زرداد بلبل صاحب. زرداد بلبل صاحب تاسو ته مونږه په وطن ټي وي کې هرکلی وایو. څنګه یې جي تاسو ښې؟ ډیره مننه سید خانه، بالکل د الله کرم دی. ښه د واده شي، ډېر ښکلی وخت دی. دا راته ووایي بلبل صاحب چې بلبل خو ستاسو د کیریر دغه دی که نه جي، او ستاسو صحیح نوم زرداد بلبل. د دې بلبل څه سټوري شته سر؟ زرداد خان زما خپله نامه ده او بلبل دا زما په پی ټي وي کې یو پروګرام و چې د هغې نامه وه وخت د ماشومانو، او دا د نن نه 26 سال مخکې ما کړی و، یعنې 26 کاله مخکې، چې د دې پروډیوسر خالد سلطان او د دې رایټر اتل مومند دا ما کړی و. حالانکې وړوکی پروګرام و، یو سټیټ به مې کولو او ټي وي کې ما لیډ کریکټر یو کې، خو هغه بلبل نامه تر اوسه پورې ما پورې تړلې ده. نو دا د ټي وي پروګرام. نو مطلب ستاسو پہچان هم بلبل دی؟ بالکل زما نامه، زما پہچان دا چې دی دا بلبل. زرداد صاحب تاسو بیسیکلی تعلق کوم ځای سره لرئ؟ لکه ستاسو پیدایش؟ زما د پلار نیکه کلی چې زمونږ جیداد، زمونږ اجرا، زمونږ ادیره، زمونږ جومات دلزاک کلی. زه د دلزاک کلي یمه چې هلته ما خړپوسي کړي دي او هلته کې زه رالوی شوی یم. زما پلار نیکه هلته خړپوسي کړي دي. زما ټول خاندان هلته کې آباد دی. زرداد صاحب دا راته ووایي چې تر اوسه پورې به هم څومره پروجیکې کړي؟ یاره جي ته داسې خو راته یاد نه دي. غټ سکرین فلمونه مې چې کوم دی 140 کړي دي. د پی ټي وي مې بېتحاشه سیریلې کړي دي. د خیبر مې کړي دي. په هر چینل باندې ما کار کړی دی. سټیج مې کړی دی. 7 ځل دوبۍ ته تللی یم، 7 ځل قطر ته تللی یم، 3 ځل ملیشیا ته تللی یم، دغسې افغانستان ته به یو 500 ځل تللی یم. نو هر هغه فن چې کوم ځای کې کېږي او زموږ پښتانه وروڼه په کوم ځای کې وي، نو الحمدلله چې هلته ما د خپل فن مظاهره په هغه ملک کې کړې ده. زرداد صاحب ستاسو د ژوند یو داسې یادګاره کیسه چې ستاسو ډېره زیاته خوښي وي، لکه په داسې یو ډرامه چې هغه ټول نه زیات ستاسو خوښویا کوم یو ډرامه وه او کوم ډایرکټر سره هم کړې وه؟ زما یو ډرامه وه چې نوم یې د هر چا خپله دنیا، چې حفظ الله کاکا خیل صاحب د هغې پروډیوسر و، او هغه ډرامه ما کړې وه چې هغه زما په ژوند وه. او آخر کې بیا ما نه جینۍ نفرت هم کوي پکې چې یاره تا دې خپل قد ته کتلي دي، ته ما ته وګوره، خپل ځان ته وګوره. 26 قسطه ډرامه وه چې هغه زما ډېره خوښه وه. او بل ما اوس د سیډ یو ډرامه وکړه چې سپک به چاته نه ګورې. اصل کې زه د 250 ورکوټو د کې پي کې چیرمین هم یم. ورکوټي زه هغې ته ویم، انګلیش کې ورته ډوارف وایي، څوک ورته سپیشل پرسن وایي. دا زما غونته کې ورکوټي قد والا چې کوم دي، زه د دی د کې پي کې چیرمین هم یم. حکومت کې مولا هلې ځلې کومه، کوم چې زما مالداره ملګري دي د هغوی نه مولا پیسې اخلم او وله ورکومه. ولې چې دې ته سپیشل پرسن وایي. حکومت سره زموږ 5% کوټه ده په نوکرۍ کې، خو هغه حکومت په خپلو تعلق باندې استعمالی او خپل کسان پې کوي، یا پې پیسې دي په برتیانو. یو کس مې برتي کړی دی د کرک د سیمې، رحمت الهي خټک نامې ده، چې 5 بچي دي د هغوی په کور کې. هغوی 3 کسه د قد نه واړه دي. مشرې خور ده چې د هغې 80 کاله عمر دی. بل ورور دی د نه مشر دی، د هغه 50 کاله عمر دی، فضل الهي خټک. او دا رحمت الهي خټک جنید صاحب سره دی الله تعالی ډېر ښه وکړي. هغه ټایم د ډي جي سپورټس و، اوس د سوات ډي سي دی. دا ماله هغه ورتي کړی و. دا د هغه دنیا ګټه ده. ولې موږ نه سوال کوو او نه چاته لاس نیسو.
دا ستاسو ډیر ښه کاوش دی، ډیر ښه قدم هم دی، د دې به الله پاک تاسو له اجر درکوي او ډیره د خوشحالۍ خبره ده چې ته د دې ورکوټي قدرونو چې کوم چرمینې نو امید دی بلکې موږ ته پته هم ده چې تاسو ښې تکړه منډه کوئ. زرداد صاحب دا راته وایي کتونکو ته به څه میسیج ورکول غواړئ؟ کتونکو ته دا وایم چې ګورئ دا ژوند چې دی دا ډېر زیات مختصر دی او انسان الله تعالی ډېر زیات ښکلی پیدا کړی دی. الله په خپله ښکلی دی نو بیا هغه انسان هم ډېر ښکلی پیدا کړی دی. انسان ته سپک مه ګورئ. اکثر موږ چې په بازار کې روان یو او په موږ باندې دا کوم اوازونه کېږي نو زه خو به دا وایم چې زه د میډیا کس یم، زه فنکار یم، که په ما اواز وکړي هېڅ خبره نه ده، خو زموږ دا نور واړه چې دي په دې اواز وشي داسې ني چې دی د الله نه ګیله وکړي نو الله نه ګیله نه ده پکاره، ولې شکر د الله په هر حال ویستل پکار دي. 5 وخته لمونځ اودس کوئ او چې د چا مور پلار ژوندي دي نو د هغوی ډېر خدمت وکئ، ولې دا جنتي میوه ده. مور پلار ته الله تعالی جنتي میوه ویلې ده او چې د چا وفات دي نو روزانه ورپسې دعاګانې کوئ او 2 رکعته نفل وله کوئ او د هغې ثوابونه هغی پسې وربخئ نو الله تعالی به هم د مور پلار درجې په جنت کې بلندې کوي، اوچتئ. نو مور پلار خدمت، خپل وطن سره مینه. پاکستان زنده باد، پاکستان پاینده باد.